زوري زمش غریب اورات نن جهان دې دې درسه ده لای دې چې د جهان خلک مزری پرانګان یزان پلان کاجان ګیدړ مرغان د په حساب مش وګوره چې وی خبره وا ول پلان نه نسل ګیندا ختمې دی به د پلان نه ځای دوی شزی یو نر ګیندا په جهازو کې ورولې په پلان نه ځنګل کې الهکې چې دا نسل ختم وشي یعنی ګیندا خلک په حساب وژني زرکی په حساب وژني سیسی په حساب وژني ګیدړ په حساب وژني چغالان په حساب وژني لیوان په حساب وژني او د پښتانه د سر به قیمت نه هر څوک چې دا وایي د دې سر به ډیره واره هر څوک ګیدړ په حساب خلک وژني لیوان په حساب وژني د پښتانه د سر قیمت نه څه دېرش کاله کېږي موږ سره وژني دېرش کاله کېږي پرچیش باندې ته کاپیرې پرچیش کاپیرې خدای دې خلک نه څوک کاپیر شو چادر ته وای ما ته پلانې ووای دېرش کاله کېږي موږ سره وژنو چې حساب وکړي په لکونو کونډې په لکونو رنډې او هغه خلک چې ځان یې مجاهدین باله وو غریبانو ډېر خواري وکړي سیاب صاحب په دې لشکر کې وو مجددي صاحب په دې لشکر کې وو ګیلاني صاحب په دې لشکر کې وو رباني په دې لشکر کې وو احمد شاه مسعود په دې لشکر کې وو د ګلبدین ګرد نیمه پارټي وو سم دا اوس حکومت مرګره یو ګلبدین مخالف تتلوي دي هغه ټول خلک چې لوی لوی ته د پنجابیان د دې وطن و چې چلاکی ته وګور نو څه به ویل ول دا داسې شت لري دا خلک لکه صحابه صفات لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دا خلک چې راغلي دي دته د افغانستان خلاف جنگ کوي نن دی وای نعوذ بالله وای سیاف کافر نن دی وای مجددي کافر دی نن دی وای رباني کافر دی د پلانې سره کافر دی دی وای هغه ته چې شي په ګرد ژوند یې پر پښې چاته ولې کړی پر شپې ګرد ولې کړی دی وای زه تاسو یې هېدی زما په خپل بکه هغه خبرې ولاړې و چې پلان کړو ولاړ تاسو نه وکړه مردور په ارزه خلک شو خدای مکا دای به ماته دین راشي دای به وایي چې دا نه جام مجاهد زه به وام چک بیا به سهار راته وایي چې دا کافر زه به وام چک داسې نه ده مړ به سره کړنو مړ به سره ځان پوهو افغانستان د ټول افغان کورنۍ وطن په زندګي تیر کی د افغانانو ته څوک شي په تاسو د پاکستان کا کوکو پاکستان کا کو باندې وښته د جهان کې څلور غټې ځانونه دا ملکی د اسمبلی کې مکړې او خپل ته وکم خیر دې ملکی یعنی چې درواغ دی هغه تخله نشته و څوک درواغ بالکل پاک درواغ نشته خلک بول او چې څوک نشته دی هغه درواغ بول پاکستان دې سره ورکړ تاسو زموږ سره وکیل تاسو وکیلان ډیر نست د پاکستان عین باندې درې ټکی لیکلې دي تاسو وکیلان ناشې دا پرېښو نام نست د پاکستان پر عین لیکلې دي اسلامی جمهوریه پاکستان درې سره درواغ درې سره درواغ یو وکیلان دی ودی وای عین دی پاکستان عین دی پر هغه لیکلې دي اسلامی جمهوریه پاکستان نه دا ملک اسلامی دی نه دا ملک جمهوری دی نه دا ملک پاک خلق دی مستونی پاک دی خبر یاست پاکستان خو نه پاک رو بون کې رینه کې جگہ مستونی پاک ججان څو نه پاک دي پولیس والا څو نه پاک دي خلک څنګه پاک دي رشوت یې پر کوم ځای دي دا ګر خلک وای پاکستان دي او چې رښتا دا هم نه مونږ ګر جهان پر پاکستان نظام لګي وای تای ته نوم خرڅ کړي اول نظام پر پاکستان دا دی وای تای ته نوم خرڅ کړي دویم نظام پر پاکستان دا دی وای ته د ګد جهان د دهشتګردانو مامای هر چیر چیر دهشتګرد دی هغه خامخا ستا پیل راځي دلته یې هغه ستا دلته یې شپې ستا دلته یې اخچې ماما ستا دویم نظام دا دی دریم نظام دا دی چې ته په افغانستان کې مداخلت کوې څلورم نظام دا دی چې ملامد مر کاکو هغه لوی چک به دا په خوره کوي بن لادن غریب هغه زواهری ده په پاکستان کې وس بل چاته به نه وایي په دې کې یوه خبره نه درواغ په دې کې یوه نه ده درواغ نه یې نه مني یعنی چې رښتیا ده هغه نه مني چې درواغ دی هغه ته املا تړلې وي دا رښتیا دي او پښتانه وایي وایي وایي
وي دروغ ومازال لاندي ولما ورد تير جمعه دا خبري دي سنج دا خبري دي خطرناك خبري وش ايران خو يبتسم زمر دي شوف نجدي ام صايد ابل تير جمعه دا وش تير شو فدي جمعه باندي جمعه فالمانزكي دا ايران دي لوي علم الدين هو والباكستان دا ام صايغي با اداب نفويجي پاکستان په ایران کې مداخلت کوي او پاکستان په دې کې خطاوته لیدي چې د امریکای او د اسرائیل دوستي د دغه ګټه ده موږ اوس هم د توالو چې څه دوکه ځان پوکه تا د پاره د ایران دوستي د خیر ده د اسرائیل او د امریکای دوستي د خیر نه ده دا ایران وایي کرزی صاحب نه وایي کرزی سره دې بدی ده په هندوستان کې خو دې له زمانو معامله جوړه کړې ایران بادر ته وایي بیاف تیر مخ کی په نیوز کی یو خبر راغلی و په سنکیان کی عبدالسماد یو بل شی سره لګیدلی عبدالسماد فلانی یو سړی چینی حکومت و په توپک مړ کړ سزا یې ورکړه بیا یې لیکلي وو چې دا سړی په سنکیان کی د آزاد ملک جوړولو د تحریک ملګری دی دا خو روزېدلی و په پاکستان کې پټ و په ونیو کې سن 1991 کې پاکستان ته تللی و یعنې ونیو معنا درې کاله دا اوه دا لس بیا په کوم کال چینیانو زور پر واچاوه یا سړی پاکستانیانو چین ته په لاس ورکړي چین و فایرنګ سکواډ ته ودناوه مړې معنا په چین کې هم ته ګوتې وهې په ایران کې هم وهې په افغانستان کې هم وهې په هندوستان کې هم وهې له مړو یې هم پوچې ده مړ هم حق خوري موږ پر انسانانو نه بورې نه اسلام مني نه جمهوریت مني نه سړیتوب مني نه د قومونو پښتانه بلو سندي سره مشوره کوي او وایي په دې بدي راګرس وروره موږ دا وایي وای ایران والا وای ایران والا اوږده اوږده جبو والا خبره واوري موږ ستای و د سعودي په جنګ کې په دیوه په خوانی موږ به نه وژنې زموږ په کور کې به موږ نه خلاصو تل پوسیږي چې ګورم پوسن دی عربی پوسن مش پشتانه په دې معنا د پونم په معنا سند بلوت نه تر اکیان مش په دې جنگ کې نه یو د مش سره بده نه کو پاکستان کې مش پاکستان د څلور کومو مل په دې کې عزیزان مو هر کام پر خپل خاور پروت بلوس پر خپل خاور دی سندای پر خپل خاور دی پنجابای پر خپل خاور دی سرایکای پر خپل خاور دی پښتون پر خپل خاور دی پاکستان نشمه تو کارو خبره ده پاکستان دلین صاحب کشف بده که خو کشف بده سری کشف نو تو مگر خلق ناسی دلان سری کشف پاکستان نشمه تو کارو خبره ده وره دا ملکونه پا زرگونو کلوز مش ملکونه دی مر چا پا زور نینی ولی مر پاکستان پا دیر ایمانداری وای پا دیر ایمانداری مش وای مر پاکستان کپ ان ما تول نوارو یوه خبر دویمه خبر دا موږ پښتانه په جهان کې له هیچا څخه خیرات نه غواړو کې روسان مشترکی ځان ته دی ورته کې امریکا مشترکی ځان ته دی ورته کې جرمن مشترکی ځان ته دی ورته کې سعودي مشترکی ځان ته دی ورته کې ایران مشترکی ځان ته دی ورته